مرګ نه ولا کړې مرګ نه ولا کړې ډیر خلک شکندلې کړې سپکې کړې دا خپل پښتو وطن دې چا نه یې ریژه وروره په دې وخت خبر نه بدوي چې خلک موږ په کارونو ولي ودی خلک موږ ته شکنځل ولي کوي خانه شهید ورته د مګر څلور کسو دا مسلسل جدوجهد دا انګریزان بیا د انګریزانو بعد پاکستان بیا د پاکستان بعد بشلګانی نن به موږ هر یو کوزو بل لږه چم دسته وکړو د خانه شهید زه څلورم بچی وم اولاد زموږ مشر خور بیا د اکثر بیا محمد خان ګورنر صاحب بیا زه وم بیا مختبر ډاکټر حامد ما خانه شهید اول بار چې ما دې ولیدې زه د شپږو کارو ما دا غږ وکړې نه په خبرو نه په اترو چیرې دي ګوله غا به غالي ګوله غا چیرې دي ګوله غا په چیرې دي بیا چا نه فور سړي دا په خولې کې راچولي وو کور خو دغه ته ختلې کور کوچنی کور یو اتا او خوار بیا په زمیندارې اخلم ور ګوله غا په چی شي ولې ما د سرکار نه ما خدای کړې په چی شي غلا کول نه خو کېلې غلا کول دا په کرو ما خلو ته کوله د شپږو کارو په دغه دغه کې ماند کې دا وشه د پپوله ده په دا کې کښنه چې ګاډي پوری وي دا ګاډیم پوری و نه خدای دې و بخښه مولا دا دا کا ګاډا پوره ده د تخلای دا مشر ورو د ته پرجو را کړي و دا روشه را کړو دې دا شې ونی و نه ته دې بغل و یو سره چې ور پورته په سپینځوري سره دې سپینه نه لري دا و دا ماموتي هغه څه ول دا مې هیر دي راکښه تاسو کورتی چرانم اس پنجری کو خراب په خونه کې ناس دي کور په خونه کې دا اس پنجری په باندې کې چو دا کور په خونه کې ناس دي دا اکثر په ځنګا نه چې ناس دا چې نه ډاکټر ما ته ډیر غوسه را ده څه زما وره سره تا به د چا له شي راوړې ها نو شې دې وځنه نو وځي چې شپاسو سره یې کسه بستره واچو په کوټه دا زما د خانشي سره لومړی ملاقات بیا کله نظر بند کله نه نظر بند کله چیری شپږ میاشتې دلته نظر بند کړې شپږ میاشتې ما ورسره تېرې کړې بیا به د چتنګه په خلاص شو دی دا ګویا مرد آباد زنده آباد پښتونستان زنده آباد دا کیسې به کولې زما ګرد وخت د سره شپږ میاشتې درې میاشتې یوه میاشت چې سره جمع کړې زما دوه نیم کارونه دي ورسره تېر شوي زه د شپږو کارون بیا را خلاص شو بیا د مې ګرځې وي خبرکار یې کوم که شپږ میاشتې دلته نظر بند وو بیا ډاکټر خان صاحب باندې نور جوړ کړې بیا په جیل کې واچاو بیا د ایوب خان ماشاءالله ولګېدل بیا لس کاله جیل کې وو چې را خلاصېدې زه د درې ویشت کال وو یک سړی وم د پنځه ویشت کال څلور ویشت کال انجینري مې کړې وده کې یوه ژړا فراغه ده وده کې یو خبرې څه ویم نو مطلب دا دی چې د وطن د ازادۍ جګړه کوي دا د بلکونه به کښې دي دا د بلکونه به یي خو وروره خانشهید یو سړی وو او د خانشهید د قربانۍ په نتیجه کې دا یو معمولي مثال دی دا دا یو سړی دا یو سړی به پټاټا پسې نه وي لاغه د غم پټاټا دي څه هی د ټاټا روش د سنګین روش د رنګین روش په شپږ سوه پې د نور روش سړی کوم ته سره ولاړ یې چې دا کوم ګلبي د راشو کې نه راشو تاسو خو یې کې نه پوهېږئ چې ما ته خو یې کې نه پوهېږئ دا هر سړی چې راغلی دی په اراده راغلی دی او اراده یې هغه ده چې خان شهید وویل چې دا وطن به زما وي پر دې به اختیار زما وي اوس په پښتنو وایم چې کلي په نامه لري یو خوی تر نورو ښه دی موږ به خلک په کارو ولې مې دي داسې خو نه یو ولې ځانو داسې خو نه یو چې موږ کار نه شو شته داسې خو نه یو چې موږ کنده نه شو کولی خو عزیزانو له زمانو دا طریقه اوسېدلې ده د ښو انسانانو حتی د پیغمبرانو خلاف هم چې وده ته یې خپلوان پورته کړي دي
Читаем за их таки. Но мы же два лакарку. Он бы за их попал хорошо за ангур. Чина за ангур попал пши журака. Сейчас это платил бы за вас за анчатку. Мацаке. Он бы за за ангур. Он бы ахпал максат до стулу на базу. Чего он это запазил. Да то похвасту, почему послали. Потом все пим. Похвалим на пору, бля. Там где совсем покажу, что ли. Да там машинах идем покажу, что ли. Я, может, там ланчичка, или просто фамилия в партии. Пехор похода кача турку. Зможно вот там, но наше, на джунуби пошло. Да хар чар да кур, перлаптаю кагаз зелендик, и читаки би банкали. Да хар чар. Кагаз да, да, не зи, так лахара не бешкадуди, да кур ухам. Ю, все пивки отбеликали, и читаки по банку. Девчики мечтали, подышкали один, полукали, чем Мамут хам, куда не лепи. Мамут хам, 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 да, да, саркар, лево, подара, салай, не да, бая, сарай. Да, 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 пусал ешь. Да, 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 пусал, да, хари, пусал. Осень, пучкали, не гырду. Да, че нам гузер, дыри, не сух, это просто не стар варл, то, да, да, не стар варл. Мада хандара, широла, пеха, зудала, убаса, да, да, его. Да, да, я покурки был. Да, еще, вот, да, да, че, Ева, а кто же на крыльях за ухом? Чего с помощью сарычу варану, но варану?